बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़मा ग्रान ख़वागम मलगरो दोस्तानो चरते चोई खाद आबाद सही मौजूदा हालात की कयो तरफ ता दे पाकिस्तान अफगानिस्तान खबर हम को हो नड़े के दी वक्त के यो अजीबा शंते यो सूरत हाल पैदा शवे दे खुदा सूरत हाल यकीनन छे लोए बदलून तरफ ता इशारे कवी पदी खबर को او خاص کر بیا افغانستان پاکستان معاملات نور هم سختۍ یا سختدریزي پالیسۍ اختیار کوي او دغه پیښې چې کوم په پښتونخوا کې او بیا خاص کر عالم دین هم ټارګټ کیږي او داعش دلته کې بل طرف ته افغانستان خپل دعوی کوي دغه صورتحال څومره پورې نقصان دی په دې باندې څه خبرونه باندې خبره کو بیا UNHCR خاموشه ماته کړې ده 13 ورځې مخکې 2 ورځې مخکې UNHCR یو پریس ریلیز جاری کړی و چې UNHCR چې کوم دی په دا حوالې سره یو غونډه کړې ده چې کوم افغانانو ته مشکلات دي یا هغې کوم په دغه یخنۍ کې وباسي او دې باندې پاکستان باندې هم غږ کړی دی چې دا د وصال کړی شي خو اورال رول یې کم دی ډېر کمزوری شوی دی UNHCR هغه رول نه کو پلی چې کوم هغې دومره غټ غټې دعوې یا هغو ته دومره غټ اختیارات یا هغه ته فنډینګ ملوي د ټولو نړیوالو ادارو یو غټ تنظیم شمار کېده بل طرف ته چې کوم د ټرمپ صورتحال دی په دې باندې به خبره کوو خو امریکا داسې نه ده چې یو ټرمپ وایي نو هغه کار به وشي هلته ادارې عدالتونه او نور مخالفین ډېر مضبوط دي پاکستان په شان نه دي چې ون مین شو چې کوم اډر جاری کی نو بیا عدالتونه هم څه نشي کوی لکه اوس عمران خان سره ملاقات خبره ده چې عدالتونه اجازت ورکي خو بیا هم عمران خان سره ملاقات نه کیږي د دغه ټولو شخړو په تاسو سره نظر اچوم او تاسو نه خواست دا دی چې لایک سبسکرایب چې ملګرو نه هم کړی نو لازمي راکوي او خپل کمنټس رای نه هم وکړي رضو به همدغه اخري ټاپک عمران خان نه چې دی وخت کې عمران خان مختلف خبرونه چې کوم پیل شوي دي حکومت زرعي یا حکومت چرواکي وایي چې دا ټول فیک نیوز پیلويږي بلکې اډیاله جیل هم دغه موقف وکړو چې عمران خان بالکل ټیک ټاک دی هیڅ قسمه هغه نشته خو بل طرف ته خبرونه د عمران خان زوی هم خپل ایکس باندې پیغام جاری کړی دی چې ماولد صاحب یو ډېر سیل کې اچولی شوی دی او هېڅ قسمه رابطه ورسره نه کیږي بل طرف ته خبرونه چې کوم راځي چې بیمار دی یا نور خدای مکه چې نقصان شوی دی خو ورسره د تحریک انصاف چې کوم موږ ګورو هغه زورونه تقریبا مونږه ته نش برابر ښکاري یا خو یقینا چې ورکر کم دي ډېر زیات ورکر د باندې ډېر زیات مایوسه شوي هم دي چې کوم موجوده صورتحال کې د هغې قایدینو یعنی موجوده قایدینو رول پلی کو نو هغه وجې نه بار دغو احتجاج نه کمی د وجې نه هغه ورکر هغه شانتې موټیویټ نه شول اوس دوباره د اډیاله جیل مخې کیږي هلته دار نیول کول کیږي او سهیل افریدي راځي جج ورسره ملاقات نه کوي عدالتونو اډر احکامات چې کوم ملاقات و هغه هم نه فالو کیږي نو دا ټرمپ مثال مې درکولو چې دغه پاکستان کې معتبر ادارې چې کومې دي هغه چې کوم احکاماتو کې نو قانون هم هغه وي آیین هم هغه وي هر یو شی هم هغه وي حالانکه قانون شته آیین شته چې پاکستان کې هم دغه شانتې مخکې به هم لږ ډېر کېدل افغانانو په خپل کیسونو کې ولیدل چې هغو فیملي کیسز عدالتونو څومره ښې فیصلې کړې وي هغو ته کډونه جاري شوي وي یا نور کیسې وي خو اوس یې کمزوري کړل اوس په پاکستان کې صرف د یوې ډنډې زور چې کم دی هغه ټولو باندې لاګو کیږي په ښکاره باندې لیدلی شي چې جدوجهد هغه تحریک هم د پاکستان تحریک انصاف اوس دوباره کوشش روان دی وی دسمبر کې موټیویټ کوو ټول ورکران او بیا په دې باندې کېږو اوس ګورو به چې یو طرف ته صوبې کې دومره بد حال دی چې هلته ټارګټ کېږي کلینګ کېږي بنو کې خلکو په خپله مجبوره شول چې اسلحه اوچته کړي د ترهګرو خلاف هلته به د امنۍ یو رول داسې جوړ کړی دی چې د سټیټس رول نه پلی کېږي یعنی
الته عمل درآمد چې کوم د ادارو دی هغه ختم شوی دی پولیس عمل درآمد ختم شوی دی پولیس خپل مینس کې غونډې کوي چې په داسې سچویشن کې مونږه څه وکړو یو عجیبه ونې صورتحال را پیدا شوی دی خاص کر زموږ به د خیبر پښتونخوا خبرو وکړو که یو طرف ته خیبر پښتونخوا په دغه تحریک بوختي کړي دي بل طرف ته د امن او امان صورتحال د ولس غم کم دی هغه ته به اوس په کم نظر ګورو دا مزید خرابې جوړوي مزید خرابې ګوره په داسې صورتحال کې زه به ته یو مثال هم پیش کړم بیا راځم د افغان پاکستان موجوده صورتحال کومه ما نظر لاندې هم یو هغه غورځېده تاسو سره هم شیر کومه یقینا کیدای شي چې تاسو هم دینه یو سبق واخلئ وایي چې منډک یعنې موږ ورته چندخ وایي چې کوم تلاب کې هغه کېږي نو هغه سره هغې کې دوه قسم کوالټي وي د یخو اوبو کوالټي هم وي چې هغه مطابق هغه سرمن مضبوطه کړي او یخو اوبو کې پاتې شي او ګرم اوبو صلاحیت هم ورکې شته نو هغه تجربه یې ورباندې کوله نو هغه په یو ګیلاس کې یعنی یو لوښي کې یو کنډول کې اوبه واچولې او چندخې پکې واچولو او ډېر سلو غورې ورته شروع کړل ډېر سلو آرام سره اور لاندې هغه روانو نو هغه اوبه لږې لږې ګرمېدې نو پهله اوبه یخې وې نو چندخ پکې هغه چې کله لږې لږې اوبه ګرمېدې نو چندخ ځان خاموش کړو هغه ته خوند ورکړه هغه سره چونکې صلاحیت و نو هغه چرمن ورو هغه ته مخته کوله نو هغه پکې پروت و یعنې بېغمه پروت و ورکې خو چې اوبو एकदम جوش وکړو نو چندخ حرکت کولو چې زه اوس دې نه وځم ورکې مړ به شم خو هغه دومره بېحسه شو چې هغه وتو هغه ونه وته او هلته کې هغه کې اوبو کې اوشېدلو اوبو کې هغه مړ شو مثال دغه حالاتو در کوم که انسان چیرې د حالات وي چې دا به ښه شي او ځان رو مخته کوي اخري کې هغه دومره بېحسه شي چې هغه زړه غواړي چې زه دې نه وځم خو وتی نه شي په دوی مثال باندې به تاسو هم پوه شئ ما تاسو سره هم شیر کړم همدغه شانتې زموږ د پښتنو صورتحال پیدا شوی دی همدغه زموږ مشرانو چې کوم طاقت په لرل اواز به طاقت لرل غټ غټ نومونه دي اوس به چا نومونه اخلم اوس هغه په همدغه منډک صورتحال اختیار کړی دی چې نومونه خو شته خو دغه اواز اثر نه کوي کنې بیا به دا پاک افغان ریلیشن یا د پښتونخوا کې دغه شانتې صورتحال نه رامخته کېده اوس موجوده صورتحال کې تاسو نظر واچوم چې که ټرمپ هر څه وایي اوس هغه دا کوشش دی چې زه ټول افغانان وباسم د امریکا نه خو امریکا کې یو قانون دی ادارې دي نړیوالې ادارې هم دي عدالتونه هم دي او د ټرمپ مخالفین هم مضبوط دي نو داسې نشي کېدی چې ټرمپ بس امریکا د چې هغه یو اړ احکامات جاري کړي نو شانتي به وشي هغه ممکنه نه دی نو هغه افغانانو را دې خفه کېږي ما چې داسې به ورسره وشي چونکې هلته قانون لاګو کیږي پاکستان غونتې نه دی چې ډانډې هغه ده یا افغانستان غونتې اوس په افغانستان پاکستان خبره عجیبه ډول باندې اختیار شوې ده که تاسو ډي جي آی اس پی آر پریس کانفرنس ته یو نظر ته واچوئ د رژیم افغانستان د رژیم طالبان او دا سچویشن او دا کوم جوړ دی یا پکې هغه اشاره ورکړې وه چې کوم وعدې کړي وي چې هلته به قومي یو حکومت ته هغه ملاویږي او هلته 50% زنانو حقوق چې کوم دی اوس پرې پامال دي هغه نشته یعنې د بدلون اشارې او نړیوالې ادارې دی وخت کې یو پالیسي تحت یو سیاسي پالیسي یعنې جنګ نه علاوه هلته یو داسې اوبار پیدا کولو کوشش کوي نو هغه اوبار سره چې کوم د پاکستان افغانستان نه خطه ده په دغه کې غریب ولس تاسو ګورئ چې دلته نه هم بېدرکه کیږي دلته نه هم هغو سره چې کوم نمونه سلوک یا کیږي وبسلو هغه هم روان دی ورسره هغه مثال مې ورکړو چې پاکستان کې ون مین شو حالانکې ادارو یا قانون عدالتونو فیصلې نورې دي لکه څرنګه د عمران خان ملاقات همدغه شانتې د افغانانو هم ورونو همدغه شانتې کیسه روانه ده او روز په بنیاد باندې وباسل شروع دي اوس دغه اواز هغه درانه پښتنو اواز به څوک جوړیږي د دغو مسیحا به څوک جوړیږي یعنې که تاسو ګورئ طالبان خپل سیاست یعنې خپل یو
سترانس یو خپل یو مضبوط هغه اخیستی دی چې هغه خپل هغه نه وروسته کېږي نه. بل طرف ته پاکستان سیاسي یو چال هم ورته ویلی شي یا سیاسي یو گزار هم ورته ویلی شي چې دې وخت کې حالات یو جنگ صورتحال اختیار کړی دی. اوس داسې صورتحال جوړ دی چې هره شپه یاره وي چې نن شپې غټه نښته شروع نه شي، بله شپه شروع نه شي. یعنې دا صورتحال یقینا چې کوم مشران دي هغې په دې خاموشي کمه ده، هغه یو شمېر سولونه راوچتوي. که یو ځلې حالات بدل شول او یو ځلې دا جنگ صورتحال اختیار کړ، بېشکه افغانستان سره علمي طاقت نشته یا افغانستان سره هغه الوتکې یا هغه فوجي طاقت نشته چې پاکستان سره دی، خو بیا افغانستان سره هغه طاقت ګوریلا طاقت دی چې هغه په پیړیو پیړیو بیا نه ختم کېږي. دا جنگ بیا په یو صورت هم نشي ختمېدی. دغه جنگ بیا کور په کور تلی شي. دغه جنگ یوازې د الوتکو جنگ نه دی چې بس بمباریانې وشي او وشي. امریکا خو افغانستان نه ډېره لرې ده، هکې بمباریانې وکړي یا څه وکړي څه، پاکستان خو یې خوا کې ده. دغه تحریکونه به بیا یو قسم وسار نه کړي، نه به دا بارډر وسار کړي، نه به دا فینسنګ یې وسار کړي، نه به دا نور څه وسار کړي. نو والله ډېر تشویش او ډېر فکرمند سره خبرونه نور ډېر یو شمېرو، خو دا زما د زړه د حالاتو لیدلو او بیا زموږ دلته دې وخت کې ځینې صحافیانو ورونه نظر ته چې زه وګورم، هغه د افغان ورونو نظر دی یا د پاکستان کې بعض یوټیوبر چې کوم د حکومتي ډول غږوي یا د ادارو ډول غږوي، نو ډېر زیات افسوس راشي او ډېر زیات هغه باندې ټیک ده دواړو طرف ته کسان چې کوم جذبتي کسان دي خوشحالېږي به اوري به او ډېر هغه به کوي چې او داسې داسې، خو حالات دا نه دي. حالات زموږ تورسرو ته لیدل پکار دي، ماشومانو ته لیدل پکار دي. اخر د دې نتایج چې کوم دي هغه به ډېر خطرناک راوځي. نو همدې سره زه د نن ویلاګ ختمول غواړم او خبرونه نوي تازه به تاسو سره همیشه دپاره کوشش کوم چې کوم حقیقت وي موږ یې تصدیق کړو، بار بار یې وګورو، نو تاسو سره به یې شیر کوو چې تاسو په یې معلوم وي. او اکثر په کوم ځای کې مو کمې لویږي ادارو باندې وي یا پریس کانفرنسو کې غږ هم کوو چې کوم حقیقت وي. نو تاسو مرسته زموږ سره همدغه وي چې لایک راکوئ، سبسکرایب راکوئ او نورو سره شیر کوئ، نو ستاسو مننه وي. خوشحاله او آباد اوسئ.